أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. وما لكم ألا. كلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم... وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم ان ربك هو اعلم بالمحتدی معتدین سورۃ انعام اتم پارا آیت نمبر ایک سو اٹھارہ یعنی یوسل اتلسم سورت انعام کے دا دویم حصہ دا پا اولا شرک اعتقادی ذکر وو پدې اسکی شرکی فعلی ذکر کئ او بیا په شرکی فعلی کې هغه شی زونه چې کم خلقو د غیر الله د پاره حرام کړیو یو شی الله نه د حرام کړي او خلق یې حرام ګڼي د چا د وژینا لکه په قبرونو زیارتو باندې ونه او چه ونه وسټي پرتیوی خلګوت نه ورودي سره د دې چې ملکیتم خپلوی د الله تعالی طرفه ناداس ونه وهل کور تر اوردل سو زوال جایز دی خو خلق او د زیارت د وجنا حرام کړي یو خو پر دې قبرستان کی وی غاذان له خبرال امدارنګي مشرکینه مکه او بازي سيزونه جانته حرام کړيو بحیرا صایبا و غیره لقد الله نمبه په واغستوهم من جواران او بو탄 او تبعي جائز کړیو ځان لبه حرام ګڼلو الله جل ج... الله تعالی جل وعلا شانه تردید و خدا او خلق او فرمایل چې په کم سيز باندې کلي ذکر د الله شویوی بسم الله الله اکبر سره حلالوی نو هغه خوره ات قصبه کې نشتا څوک د ځان نشي حراموله فقلو پس خوره می ماده غن جناورو نام زه کې رسم الله علیه چی یاد شویوی بے خاص نند اللہ ان کنتم بیاتیہی کای تاص احکام دالاباندی مؤمنین ایمان لرن کی اللہ فرمای ک چر مؤمن پماوی او زما پ آیاتو نو مؤمن وی نوکم جناور باندی شیدا اللہ نو مواغشی اغا تاسو ا حلال و غن ده زيارتونو د قبرونو د وجنا وني او بوټي پزان محارم وي و مالكم الله تعالی فرمای و مالكم او څو زرد استاسو څچل شوي د پتاسو الا تاكلوا جنخره مما ده غسيزنام یاد هغه زناورنا زوکر اسملہ چی یاد کړې شي خاص نند الله علیه په هغه باندې بسم الله الله اکبر په ویله شوید او تې نخره ولی نخره څه کی ساده چی اوشه الله نه حرام کړي او بسم الله الله اکبر په ویله شوید نوڅو اجازه ته نخرې کیڅه سره ولې حرام غني يردا په زیارت ولاردې يرجي دا خو اوليا دي دنه چې ډکه وه بيادي سترګيوزی بيادي زیارت وه الله فرمایي چې دا څه چل شوي د پتا سو وقد فصل لكم يقتي يقينا وقد فصل الکم یقیناً تفصیلی بیان کوی تا ستاپ ماں دغ سر رم علیہ کم چہرام کڑی دی پتا سوبان دی اللہ چکم سزن پتا حرام کڑی دی داغی تفصیل بیان اللہ تاسو ستکڑے تا دے دی, دی صورتِ انعام کیم ترشوے دی الادرته بیان کړی دي چې دا شه حرام ده دا حرام ده دا حرام ده اغي کې خو دې زیارتونو وني نه دي خودلي پاغي کې خو باهيرا صائبا او دا بلا بثري چې د بوتانو پونمونو د قبرونو پونمونو کم دي ګونه پخېږي دا خو پکندي ذکر کړی وقد فصل لكم یقیناً تفصیلی بیان کړی دی تاسو ته تا ما هغه سيزونه حرام علیکم چې حرام کړی دی په تاسو باندې إلا ما مگر هغه څو او ستررتم الیه چې مجبورہ شې هغه تا الله فرمای کوم سيزونه چې ما تفصیل سره بیان کړی دی هغه حرام دی خواغا هم په هغه وخت کې بیا حلال دی چې تاسو باندې مجبوری راشي او تدل وګ مرې نو د ځان بچ کول او د پارا هغه حرام سيز نه هم دم را خړل شي چې ځان په بچکه و ان کثیرن ويقینن ډیر خلق ليزلون خامخا گم را کول کوي به احواهم په خواهشات خپل سرا بغیر علم بغیر دا علم نه خلق بغیر دا علم نه خواہشات سر جن گمراه کی پلن کی مولوی صاحب فرمایلی پلن کی بزرگ فرمایلی دا بی علمی دا دا گمراهی دا مناسب خبر شے نه حراميږي د یو کتاب په لیکلو شے نه حراميږي شے بحلاليږي او حراميږي د الله په کتاب سرا ان ربک یقینا ربست هو عالم هرخ په دې بالمعتدين پتیروتون کو باندې د حدنات څوک چې د حد ناتیرو زی یعنی د الله حدود کراس کئ الله ډیر خپی جن وذروا او پرېګ دے ظاهر الاسم احکار غونا وباتنه او پټ غونا حکارا گونا شرکی فعلی پټا گونا شرکی اعتقادی ستا په عقیده کې د نه چې کمی خبرې پرتی دی یا ردا شې گونا ده د نه دی کول پکار یا قبرن لتلل پکار دی دا ستا په پټا گونا یا رجی اخترونو کې قبر والا لورتل پکار دی غستر گی غړی دا ستا زړه کې پټه ګونه ده الله فرمایي دا اخکاره ګونهونه چکهم پزیارتونو باندې ونی لګوت نه شیواروړې او دا اخکاره ګونهونه په قبرونو زیارتونو باندې دي ګونه په خول او دا د مړو په نومونو دریمه او جمع او څلوختې کول د اخکاره ګونه هون وي زرو ظاهر الاسم ورېګ دې خکار غناهونه وباطنه او پټ زړګي دی چکه می ګندګي وي بغز دې حسد دې کینہ دا بدنیتی دا ان الذين يقينن هغ کسان یکسبون الاسما چیکه وی غناهونه یعنی دا پټ غناونه او خکار غناونه کوي دا کارونه کوي په قبرونو زیارتونو دريامه جمعي څلوخته کلیزه بغض حسد کینہ غیبت الله فرمایي چې څوک دا کار کوي سيو جو زاو نا زرد سزاب ورکړي شي دوی ته زرد دي زرد نه معلوميږي دنیا کې هم ولا سزا ملويږي اخرت کې به هم سزا ملويږي ان الذين يقينن هرکسان ی کسبون الاسما چیکوی گناہونه سوج زاونا زرده سزا باور کړی شی دوی تا بیما کان یو یقترفون و سبب دغه کارونو چې دوی کول دوی چې دا کمڅ کوي جېسا ਕਰੋګې وېسا بھروګې دوی چې کم ناروا کارونه کوي بغض حسد کینہ یا چا سر زیاته یا چا باندې ظلم الله فرمای ډیر ضرب او سزا می لاوشی بس لفظی ترجمه ګوره دوپاره فقولو پس خوره می ماد حغت سنا د حغت جناورونا د حغت خوراکونو نا ذکر اسم الله علیه چیات شوی وی ور باندې خاص نوم د الله ان کنتم بیااتیه یا ایتاسو په کا مودالاباندی مؤمنین ایمان لرون کی ومالکم اوڅو زردستاسو اوڅچل شوه د تاسولا الله تاکلو چه نخره می ماده غس زنون زکرس الله علیه چی یاد کړي شور باندې نوم د الله وقد فصل لكم یقینی تفصیلی بیان کړه د تاسو ته تا ماده هغه سيزونو هر رما علیکم چې حرام کړی دي تاسو باندې الا مزطررتم مگر هغه چې مجبورا شې تاسو هغه تا الیه هغه تا وانک سید نو یقینن ډیر خلق لیظلن خا مخه گمراه کول کوي بے احوا اہم پخواہ پلو سرا بغیر علم بغیر د علمنا ان رب کا ربستا ربستہ ہو عالم و حگا خپو حد بلم و و تن کو باندھے دہد نام و ضرو ظاہر الاسم او پریگ دے پریگ دیخ کا رگنہ ہونا و بات نہ او پٹ گناہ ہونا ان اللذین یقیناً حگ کسان یک سبونلسما چی کوی گنا ہنام سیوج ذو نا زرد سزا بورکڑے شدوی تا بے ماں پبب دگ کارونو کانو یک تفون شدوئی قول وصل اللہ تعالی خیر خلقی محمد و علی و صاحب اجمعین یا اللہ دضر جمعمان کا مل نصیب کا یا اللہ زمن ٹھول گناہ نمعاف کا سمره سوق دي درس تراغلي دي ناشتي خدا پاکه بغیر د ملاوټه د قران او د سنت سمج ورته نصیب کا کورونو کې خوشالۍ ان نصیب کا مشکلات او نياسا تا بے عزت او تکلیفات او نياسا تا د ټول امت د پاره د ہدایت ذریعہ او گرځوا وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد